من ولد دغي عفية صديق خوركيتا دكون إسلامي قيادتنا المدايمة كلنا ولنا المعتصم بالله نشتا ولنا لبيك لبيك خلق نسنا دي خبالي خورت يوا خبر دا كري وچمانا دي جهنم دروا بس والمسلمان بغير تسوية توك تدا غفر كي چه إسلامي ومحدودة جغرافيانا تردخنا من حسي انسان بلنس نلولي مرنا استي ولي مزميرون نرازون بكيجي كنوية نسي كوالي من افغانان و نزده که چه من بندیان پا کم طریقه خلاص کرده ایده پاکستان علماو کلا چه فروعی مسائلی سی ده مناظر و میدان تا یا پا بلد کفر فتواوی کوای ننوالی زمین در که ملده ولی پا درسی که نغی انقلاب نپیدا کیگی ایده پاکستان سیاسی و علماو اسلامی امارت ده افغانستان غیور اولس داهم تاسو داهم جناب احنا سيسا الحمد لله الحمد لله العزيز الحميد الودود والصلاة والسلام على صاحب اللواء والشفاعة والمقام المحمود أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا ترتولنا مخكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دويم بمجلس كتول سبنجير علماء مشيران علماء لإمارات مسؤولين او نور عام علماء د ټولو په اجازه لاندې یو څو خبرې کوم او مخکې له دې نه چې خبرې وکم قاری صاحب د الله پاک ژوند ورکي او دا مدرسه د الله نورم دایمي ده او دغه خاندان او نور علمي خاندانونه چې په افغانستان کې دي او الله عز وجل کو وی او پیرزوینه دا کړی چې الله د دوی د علم سره نسبت پیدا کړي نو تاسو دعا وکئ چې الله پاک دی هغه خلق نور دی مله علم تر پیدا کیو او الله دی دوی د علم د سلسلینا نه بدلی الله دی تر ورځ د قیامت پورې دغه خاندان او ټول نور خدان علمی خاندانونه اغا د علم سره پرابط کې پي وګرځوي زه اگر چې دا مجلس علمی مجلس ته خو زه دوه خبرې کوم یو دا چې د مونږ یوه مسلمانه خو د شل کلونو نه بعد د امریکا په ټیکساس ایالت کې د خپل خور سره ملاقات سوی او نن یې دومه یا درېمه ورځ ده په دې یو دوه لنډې خبرې او یوه مسأله د پاکستان علماو نه غوښتنه کوم نو هغوی ته یو اپیلو غوښتنه تېر کوم یو امید د یو عالم په حیث درنه التماس تېر کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرو کتابونو کې ورته تاسې ته معلومه ده یو حلف سوی ده حلف الفضول علماو ته معلومه ده د زبید نه یو سړی راغلی و دا د اسلام په وخت کې نه ده سوی دا د جاهلیت په زمانه کې سوی یو سړی د زبید نه راغی د یمن نه او دلته په عاص ابن وائل باندې څه شی خرڅ کړ نو عاص ابن وائل دلته هغه کوم شی چې په خرڅ کړي پیسې نه ورکولې نو څومره لویو مشرانو ته چې دا د زبید فقیر سړی ورغی ورته ویلې د مکې مشرکانو ته ورغی چې ما په عاص ابن وائل یو شی خرڅ کړي دي ما ته دې پیسې راکړي چونکې عاص ابن وائل یو بدماش او د مکې یو لوی فرعونی و چا نه سو تېر اخیستلی هر څوک عاجز و یو سړی و عبدالله ابن جدعان نومېده
دي عبد الله ابن جدعان تورغي دا زبيد د يمن راغلي سړی د دپ کور کې ملمستیا تیار د دپ کور کې چې ملمستیا تیار سول ملمستیا ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مور او التا یو څه انسانانو د عاص ابن وائل په مقابل کې او د هر ظالم په مقابل کې یو تړلو ویلې چې د دې زبید نراغلی سړی کومې پیسې چې د یو مظلوم د پیسې به تر نه رااخلو یو دویم به دا کوو چې دې نه بعد په مکې کې په هر مظلوم باندې چې چا ظلم وکړ نو موږ به هغه د مظلوم دفاع دا د عبدالله ابن جدعان په کور کې دا تړون وسو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هم په دې تړون کې موجود و وروسته د اسلام په زمانه کې رسول الله وی صلی الله علیه وسلم وی تر ټولو نه ښه قسم ښه حلف چې د یو مظلوم په دفاع کې وسو هغه حلف د کفر په زمانه کې سوی که د اسلام په زمانه کې بیا ضرورت پیدا سی چې موږ حلف او تړون وکړو نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وی زه به بیا حلف ته راودنګم بیا به یو حلف وکم هلته مو په هغه تړون باندې د زبید نه راغلی مظلوم خلاص کړ ځکه دا ټول د عبدالله ابن جدعان په کور کې راجمع شوي خلک عاص ابن وائل ته ورغلل او د هغه نه یې هغه پیسې د زبید نه راغلی یمه نه یې دغه پیسې ورکړلې مسلمانان ورونو افغانان ورونو تاسی به دا څو ورځې اورېدلي وي رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث ده رسول علیه السلام وایي وی مسلمانان ټول لکه یو بدن دسی که د بدن په یو چې کې یو جی د سړي مریض وي زوبل سي تدعا له سائر الجسد بالحمى ټول بدن د انسانانو مریض زه فکر نه کوم چې نن د دې دنیا په مسلمانانو کې په ټوله منځنۍ اسیا کې په ټوله اروپا او افریقا کې په ټوله عربي هیوادونو کې هر ځوان چې دغه ورځو کې د حافظ صدیقي د خبر په اړه باندې معلومات ولولي د سترګو نه به یې اوښکې بهیږي ځکه هغه مظلومه خورکۍ چې شل کاله په امریکا کې زندانی ده و نیم ساعتونو کې د شیشې شاته غږیږي وخت نه ورکول کیږي د شیشې تر شا نه خبرې کوي په تلیفون باندې نو هغه ښځه چې دوه نیم ساعته د خپلې مسلمانې خور سره خبرې کوي دغه مسلمانه خور ته د خپل اولادونو عکسونه نه ورښودل کیږي چې ویني د خپل مور په اړه پوښتنه کوي د خور نه د ما د مور څه حالت ده مور یې شل کاله بعد مرسته تاسو ټولو ته معلومه ده څه نه پرې وایم خو د دنیا د مسلمانانو بې غیرتي دغه حد ته رسېدلې لنډو الفاظو کې د پاکستان علماو نه یوه غوښتنه کوم ای علماو ای شیوخو ای د کراچي او د حقانیې علماو تاسې د تاریخ پاڼې راواړوئ د تاسې د سن د ازادۍ سبب به وګورئ کله چې محمد ابن قاسم سن فتح کړی الله عز وجل سن ته اسلام راوړی علامه بلازري البغدادي رحمه الله په فتوح البردان کې د سن د ازادۍ سبب چې ذکر کوي اگر تاریخ وګورئ تاسې شیخان منچکو احترام درته لرو نن ولې مړه ناست یئ ولې مسامیرونه نه راژوندي کیږي زه د یو افغان عالم په حیث د یو چنیو د مولا په حیث دومره غوښتنه درنه کوم چې فتوح البلدان راواخلئ ولې د سن د ازادۍ او د فتح سبب حجاج بن یوسف چې دی په بغداد کې واکمن کله چې اسلامي فتوحات
دلادو د مکرانو د مون پوخانی سجستان تراغلی پکشتی کی او څو مسلمانانی خزیس پریوی التا پدای بلکی چې مسلی کراچی دا عجیب نادر دا اغه زمانہ کې د حجاج ابن یوسف چې محمد ابن قاسم کمن وليد ابن عبد الملك ابن مروان په زمانہ کې سن فتح دغه عافیه سیدی قوم په سن کې نیول سوی په کراچی کې نیول سوی تاسو به د مطبوعاتو کې اوري چې دا د نن نسل کاله مخکې د کراچی نه ورکه شو دغه مسلمان خورکۍ کله چې دغلته کشتۍ کې د دیبل چې کراچی ده دلته په کشتۍ کې مسلمانانې ښځې سپرې وې یوه ښځه چې دا د عربو یو قبیلې ته منسوبه وه وي دغې ښځې حجاج ابن یوسف ته یو غږ وکړ چې کافرانو ونیوله وا حجاج حجاج ابن یوسف کې دومره اور رابل کړ محمد ابن قاسم والی مقرر پخوانی والی بدل کړ د یو لوی حماسي و انقلاب په مسلمانانو کې راغی الله عز وجل سن فتح کړ نن ولې مسلمانان لیدلي د موږ یو مسلمان خور شل کاله نه ورور نه مور نه پلار ته دا حق ورکول کېږي چې هغې سره ملاقات وکړي هدا پاکستان علماء کله چې فروعي مسائل سي د مناظرو میدان ته یو په بل د کفر فتواوې کوئ نن ولې زمیر در کې مل ده ولې په تاسو کې دغه انقلاب نه پیدا کېږي هدا پاکستان سیاسینو علما زموږ علما یې احترام درته لرو کله چې ځان د اسلام مدعیانو ټیکهدارانو چوکیداران بلی نن ولې د دغې خورکۍ غږ چې د ټیکساس د زندان نه غږ کوي د بی بی سي راپور تاسې ووینئ هلته وی وایي دې خپلې خور ته یوه خبر دا کړې وه چې ما له دې جهنمه در وباسئ ولې مسلمانانو بغیرته سوي څوک چې دغه فکر کوي چې اسلام یوه محدوده جغرافیه ده تر دغه نه منحوس انسان بل نسته اسلام محدوده جغرافیه نه ده ټول مسلمانان مسلمانان دي د پاکستان علما د دغې خورکۍ د ازادۍ قیادت په لاس کې واخلئ موږ ټول افغانان در سره یو ورسره یو کنه علما او مسلمانانو دغې قربانۍ ته تیار یو کنه دغه غیرت موږ درسره کوو خو چونکې نننۍ دنیا کې عادت پسې ده قیادت یې تاسې په غاړه واخلئ مظاهرې وکړئ په هر قسم باندې چې وي دا خورکۍ راخلاصې کړئ د دغه نه حیا وکړئ تاسې ادرس به زه درکړم که تاسې نه یې کتلی که کتلی مو یې د تاریخ له پاڼو نه شرمېږئ بیا واورئ فتوح البلدان راواخلئ کله چې فتح د سین ذکر کوي یو دوه پاڼې وړاندې لاړ شئ محمد ابن قاسم چې کله دا سین فتح کړی علت یې د یو مسلمانې خورکۍ چې خبر یې ورولېږه اے حجاج بغداد ته خبر ورغی الله عز وجل په حجاج ابن یوسف کې دا غیرت پیدا کړ فتح د سین الله عز وجل وګرځوله چې اوس هم سین الله عز وجل د مسلمانانو یو داسې ځای چې لولې علما پکې تیر دي د هغه د تابعینو زمانه ده دا محمد ابن قاسم هم انشاءالله تابعي ده نن دا د ولید ابن عبد الملك ابن مروان زمانه وه ده یو علماو هغو علماو ته وایم پیغور نه ورکوم احترام ورته لرم غوښتنه ترې کوم زه دې تا درس څه کوم زه دې تا په فروعي مسایلو مناظره څه کوم دې تا د زرګونو خلکو ملګرتیا څه کوم چې مسلمانه خور د مخې غاښونه مات زړه بوډۍ
ملاقات واحنا وكوكي مسلمان خور بسندان كمان نسور أخلاص ويا خدايا ومن مسلمانان بمونا ويرما كمان بدي دنياك زون ونكو بدي دنياك ونكو بيامونا ما هو تاسي توايان ويكوري ننسى هارتي زراتلم تاريخ ابن الأثير الكامل في التاريخ ده تقريبا بينزم جول ماي عكس واخست بينزس وعادري نبيم علماء ده كون إسلامين لي علماء طبعا شاكي كافرانو ده من تخزو نيوال كريبا دياني كريب من علماء كي دمر إحساس موجود جي بتاريخ كي مدمر بدلون راوستي جي سن مبادئك علماء ابن الأثير كامل كعلماء بيقولي ما يتنن أكس واخذ كتاب ندريس بينزا سوى دري نبيا مسبحا دوسا ودري درسام قال ده هجرات يو عنوان كدي ذكر فتح العمورية داغا ننتي من علماء كدير مشهورة دواء معتسماء داغا ودواء معتسماء غد بدوسا ودرويستام قال ده هجرات كي يو مسلمان خور چه هاشم يوا ده بني هاشم ده قبلين وا ده روم ده امپراتوري خلق وني ولا و بياي غزمانا كي معتسم تغفو چه كافران وني ولا وا معتسما اي معتسم بالله چه غزمانا كي ده اسلامي خلافت مشر ببغداد كيو أغزمانك مسلمانان دوما غيرت بكيو واكمني پا بغداد كي نيوانا پا شام كي سوا كلا جي دا خبر معتصم بالله تورسي معتصم بالله ورتويري چا ورتويري جي وخوركي باني هاشم دا روميانو نيواني دا وغاكي كاو وا معتصمان اي معتصم بالله دا چي غاكو آوري فأجابها وهو جالس على سريره لبات شايب كتنف لبيك لبيك من ولد دغي عفية صديق خوركيتا تكون إسلامي قيادتنا لمداي وكيلنا تكون إسلامي دنيا قيادتنا لمداكيلنا ولنا المعتصم بالله نجدا ولنم ده لبيك لبيك خق نسنا ونهز من ساعته چه غقي وورا دي فيجكسو وصاح في قصره ودار العمارات بغداد كي غق وكر النفير النفير على يعوذي مسلمانانو فشام كي روميانو يوخورني وليه زنداني دا بغداد كي دوس و جمرة كسان راجع مكرل لول علماء و مشران الله پاك ددر غيرت بوجباني چه عموريا دنسرانيات ددين يو سبيتسالي دويت سبيتسالي كنسا بكيوا وين لبنا لنگا كلا در سر نسرانياني مردار كلا و در سر مسلم نصرانياني زوندوني من ولي من ده تاريخنا عبرات ناخنا ولي من تاريخ بيركالي ولي مسلمانانو كنان جذبا وركفا ولي ده موركي غطة من زبداس إيجابي كلي وكم من ولي ده تول إسلامين علي قيادتنا غالبي ولي من ده تول إسلامي علماء جبدي مازی و ملا و علا خبر کریوی چه شر و شور مروزا که جور کریو اگو بیو فروعی مسئله که اختلافو نم چی ده کپرو ده اسلام خبر اسولا ولی پتازی که ور نبنیگی بیام علماو ده الله بخاطر که ولی سی سیاسون علماو ده دول پاکستان ده پنجاب و ده بلوچستان و ده سن ده پختونستان علماو ده مسئله که چط مفاتی که گئی
نور یې نه سي کولای من افغانانو نه زده کړئ چې موږ بدلیان په کومه طریقه خلاص کړل د تاسې خو ښځه بندي ده د موږ خور ده موږ یې د تاسې نه منو د ټولو مسلمانانو یې بنو خو الله عز وجل موږ ته دا همت نصیب کړه چې توپک ته مو لاس کړ د موږ بدماشان چې ریښتوني بدماشان ول د جهاد په لاره مو را خلاص کړل که نه که جهاد ته مو نه وای لاس کړی والله العظيم دي من نران خو الله که چاوم را خلاص کړي وي چې ښځې نه خلاصېدي که نور صرف د مونږ هغه څو کاله مخکېنی تاریخ وګورئ چې کومه لار باندې مو را خلاص کړه دا خو م تر وسه کېږي خیر ده که یو سل علما شهیدان شوئ خیر ده که یو زر علما شهیدان شوئ خیر ده که مدرسې مو معذرې پاتې شوې خیر ده که علما مو زندانیان شوئ ود ټول تاریخ به زریب پاتې شي دغه مې یوه غوښتنه د علماو د افغانستان او دلته ناست علماو نه مې غوښتنه ده چپ مه پاتې کېږي جهاد ذروة السنام ده تر جغرافي محدوده نه ده کله چې مسلمان مظلوم وي باید مونږ یې غږ پور کړو نو الله عز وجل دې ماتم عمل را نصیب کړي ټول علماو ته بښنه غواړم تاسې مې وخت ونیو وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.